چې د قبر په حاضر د دې ډیوې څه ضرورت و قبر په حاضر د دې ډیوې څه ضرورت د قبر په حاضر د دې ډیوې څه ضرورت و ړندو ته په دیوال د آینې څه ضرورت و افسوس دی چې سبا له به د بل خپو کې ټیټېږي افسوس دی چې سبا له به د بل خپو کې ټیټېږي ورک د شیدې سر ته د شملې څه ضرورت و د خپلې بېوسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه د خپلې بېوسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه خانجي وې ستا بچي ته د بستې څه ضرورت و د خپلې بېوسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه خانجي وې ستا بچي ته د بستې څه ضرورت و دیدن خو دې پرېږده چې غږ دې هم چېرته رانغی دیدن خو دې پرېږده چې غږ دې هم چېرته رانغی اشنا د دومره ډېرې فاصلې څه ضرورت و دیدن خو دې پرېږده چې غږ دې هم چېرته رانغی اشنا د دومره ډېرې فاصلې څه ضرورت و حاجي شوې خو د خپل منافقت نه منې نه شوې حاجي شوې خو د خپل منافقت نه منې نه شوې تبا شې ستا طواف ته د کعبې څه ضرورت و حاجي شوې خو د خپل منافقت نه منې نه شوې تبا شې ستا طواف ته د کعبې څه ضرورت و د زړه د چې مین په خپل وطن نه وې شاعره د زړه د چې مین په خپل وطن نه وې شاعره د دومره دردېدلې ترانې څه ضرورت و سحر نه تر ماښامه د عجز په انتظار و چې نه راتلې اشنا نو د وادې څه ضرورت و ډېره مهرباني او غزل ډېره ګلراج صاحب تاسو ته یې ډالۍ وي چې د هر طرف نه لګي په ګزار لکه د بیرې د هر طرف نه لګي په ګزار لکه د بیرې پښتون د پیدا شوی خوارو زار لکه د بیرې د هر طرف نه لګي په ګزار لکه د بیرې پښتون د پیدا شوی خوارو زار لکه د بیرې چې کوم یو منتخب شي د کیکر په شانتي وي چې کوم یو منتخب شي د کیکر په شانتي وي په مونږ منتخب نشو سالار لکه د بیرې مننه او د وخت د ماشومانو ګزارونه مې زغملي د وخت د ماشومانو ګزارونه مې زغملي وجود مې ټول تغمې د یار لکه د بیرې مننه او چې سوری یې جوړ کړی دی په سر د امن خوښو چې سوری یې جوړ کړی دی په سر د امن خوښو عجز دی بس په دغې ګناهګار لکه د بیرې مننه او څو شعرونه نور چې د دې سیمې د حیر لوی واړه منپسند د دې سیمې د حیر لوی واړه منپسند مین دي په کونترو پښتانه منپسند زمونږ د سیمې هره یو مرغۍ پیغام د امن زمونږ د سیمې هره یو مرغۍ پیغام د امن زمونږ په سیمه نشته د مارغه منپسند مننه او ته ګوره چې مرغۍ د امن الوځي او که نه ته ګوره چې مرغۍ د امن الوځي او که نه څه تا منپسند شه او څه زه منپسند مننه ته ګوره چې مرغۍ د امن الوځي او که نه څه تا منپسند شه او څه زه منپسند ظالم ته مې اوچت وي سر له ډېره بغاوته ظالم ته مې اوچت وي سر له ډېره بغاوته مینو ته مې ښکته وي لیمه منپسند ظالم ته مې اوچت وي سر له ډېره بغاوته مینو ته مې ښکته وي لیمه منپسند په نرمو نرمو شونډو یې خندا د امن زیرې په نرمو شونډو یې خندا د امن زیرې ځلیږي یې په سترګو کې رانجه منپسند په نرمو شونډو یې خندا د امن زیرې ځلیږي یې په سترګو کې رانجه منپسند مننه او د لقمان صاحب غوښتنه ده د خلکو که ساتلي د سیالو له میخکي د خلکو که ساتلي د سیالو له میخکي مونږ ټول عمر حرص کړي دي دارو له میخکي د خلکو که ساتلي د سیالو له میخکي مونږ ټول عمر حرص کړي دي دارو له میخکي زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي کیدای شي چې څوک راوړي د سړو له میخکي مننه زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي کیدای شي چې څوک راوړي د سړو له میخکي زما د قام د میاندو بېوسي هم د لیدو ده راج صاحب زما د قام د میاندو بېوسي هم د لیدو ده ازغونه یې جوړ کړي دي بچو له میخکي مننه او موږ سخته
په پردي وطن کې ځکه تېروو مونږ سخته په پردي وطن کې ځکه تېروو مونږ سخته په پردي وطن کې ځکه تېروو چې راوړو د کور کلي جینکو له میخکي واه واه یار واه مننه او د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي ساتلې پښتنو د دشمنو له میخکي د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي ساتلې پښتنو د دشمنو له میخکي هیڅ مننه هیڅ درد زما د سیمې د ظلمو اواز کې نشته راټول کې د وطن د ترانو له میخکي هیڅ درد زما د سیمې د ظلمو اواز کې نشته راټول کې د وطن د ترانو له میخکي عجیب نزاکت د ښایستونو یو په دوه شي عجیب نزاکت د ښایستونو یو په دوه شي نږدې چې کله راشي آینو له میخکي دغه شعر راته بیا ووایه یار ساتلې پښتنو د د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي ساتلې پښتنو د دشمنو له میخکي ډېر ښه یار مننه او دوه شعره نور دي چې بېوسه یم کمزوری یم بې پلاره یم صاحبه بېوسه یم کمزوری یم بې پلاره یم صاحبه خو سوال له چانه نه کوم خودداره یم صاحبه منمه چې دوزخ دی خو د رور سر به مې بچ شي منمه چې دوزخ دی خو د رور سر به منمه چې دوزخ دی خو د رور سر به مې بچ شي سورې ته مې د رور په سر تیاره یم صاحبه یار حد دی ډېر ښه ډېره مهرباني دانش مراد د هند صاحب ستاسو او ستاسو د ټول ټیم یو وارې بیا ډېره زیاته مننه کوم چې راغلې او زموږ تپوس هم وکړو